السلام علیکم ګرانو دوستانو نن ویډیو د واتس اپ د پری انټرنیټ باره کې د چې څنګه کولای شو په خپل موبایل کې واتس اپ پری استعمال کو بغیر انټرنیټ او بغیر د انټرنیټ د ایمبې د مصرف څخه بس څنګه کولای شو په خپل موبایل کې واتس اپ پری استعمال کو تاسو به ګټري ګرانو دوستانو چې زیاتره خلکو په دې هغله باندې ویډیو غانې جوړې کړې دي چې څنګه کولای شو په خپل موبایل کې واتس اپ پرینټ استعمال کو بغیر انټرنیټ څخه بغیر د ایمبې د مصرف څخه او څنګه کولای شو په خپل موبایل کې واتس اپ پری استعمال کو نه اپډیټ راغلی دي او د دریش کې اپډیټ دی داسې دا هغه دا خبرې کوي تاسو راشي اول خپل مو واتس اپ د پلی سٹور څخه اپډیټ کوي کله مو چې اپډیټ کوو بیا داسې راشي موبایل د دری ډوکو باندې کلیک کوي سیټینګ ته راشي کله مو چې په سیټینګ باندې کلیک کوي دلته بیا راشي کوم دوستانو سټوریج ان ډیټا اپشن ته کله چې دلته ویرالي لاندې خیر سره تر به داسې اپشن تاسو ته پیدا شوی پراکسی سیټینګ د پراکسی سیټینګ باندې کلیک کوي دا بیا دلته آن کوي کله مو چې آن کو بیا دلته راشي بیا دغه باندې کلیک کوي دلته ته یو پراکسی فری پراکسی پیدا کوي د ګوګل ته لاړ شي ګوګل کې سرچ کوي یوازې را ډاونلوډ کوي دلته یا غزینې کاپی کوي دلته سیو کوي او کله چې دا کنیکټ شو نو دلته بسنګ کی زمنګ واټس اپ بالکل فری کار کوي بغیر انټرنیټ د مصرف نه او بغیر د انټرنیټ او د انټرنیټ نه چې زمنګ څنګه کولای شو په موبایل انټرنیټ به زمنګ بند هم انټرنیټ ډیټا به خلاص وي خلی کې انټرنیټ بند نه مصرفيږي موبایل کې ورسې انټرنیټ نه وي او زمنګ انټرنیټ به کار کوي نو دا څنګه خبره ګرام دوستانو نه بالکل حقیقت نه لري په دې هیوادونو کې افغانستان او پاکستان دې ممالک کوي شاید په بار ملکونو کې وشي خو هغه کې ګمان نه کوم ځکه دا آپشن دا سیده د اپډیټ چې نه مې به راغلي دي غالبا د دې لپاره دی چې کوم زینو کې تاسو یو سیګي او هلته دغه واتس اپ کار نه کوي او صحیح طریقې سره کار نه کوي نو بیا کولای شي پری دغه ته فراکسي وته دلته سیو کوي او تاسو واتس اپ دلته کار شروع کی ګران دوستانو کو تاسو ته ګول دلته کو تاسو دلته یو پری فراکسي وته واچو دا هم کنیکټ شي نو بیا کو چې واتس اپ تراشي تاسو ته انټرنیټ همي یا کدن سه انټرنیټ نه نو چاته به هیڅ چاته میسج نه جی کو تاسو ته انټرنیټ هم موجود وي انټرنیټ چاته به میسج نه نه زینو نو چاته خبرې شي کالرینګ او غیر زنګ او کو چې تاسو دغه فراکسي به تبند کوي تاسو اپ کوي ګران دوستانو نو بالکل بس تاسو انټرنیټ مخکینی په شان کار کوي نو دا بالکل دا سم خبره نه چې دا په دې بواسطه تاسو کولای شئ چې پری انټرنیټ استعمال کوي ګران دوستانو نو په دې اړه اړه باندې تاسو ته حقیقت درک او خودلو معلومات درکولو چې زیاتر خلکو په دې باندې ویډیوګانې کړې چې دې په اساس باندې کولای شو پری انټرنیټ استعمال کو نو ما خپل هم ډېر کوشش وکړو خو هیڅ زه د دې نه مخکې خبر شوم چې دا اوس ویډیوګانې جوړې کړې ما ته تقریبا مخکې مخکې ځکه چې ما سره بهرنیان خارجیان کسان دی هلته د واتس اپ اپډیټونه دا شیان مخکې راځي اپډیټ ما اپډیټ نو دې وجنه ما انتظار ما مال شاید کارو کی کارو په ما وخت کې ما غتل تقریبا لس 15 ورځې مخکې خو هیڅ کاری ورن کو چې کار نه ور کوو دی وژنه په ما ویډیو نه جوړه خو لیکن اوس چې خلک ویډیو غانه جوړوي نو دی وژنه ما چې راځه خلکو ته حقیقت معلوم شي چې دی خلک ابوختانه ځان په عذاب نه کی ځان یو ست دغه نه کی نو دی وژنه تاسو ته دغه ویډیو جوړه کړو امید لرم چې استفاده او تخو کوي او ځان د فردو په فحاتو باندې مو اثر پوي امید لرم چې ویډیو مخ خوشي وي منه تر وکړم ډیر ډیر